لا انا مزبي انسان ما بس لندنتا اوه عم شو بارس في امريكيتا تلاقي ارزيتا تياري يا امريكيتا مزم نكون لا انا مش المال ملكي مدني دي خواف تلي خبال باكستان مش المال ملك تلات شيء انا اوكي ادوا ورازو يزي ايه ده مش المال ملكي مدني دي خواف اسری بیا او دا قناه خبری بیا وسوکلو تارازی څو دم درازی زلندن تا زلندن ته زم ز کومرات مومرات تنو زم او لندن ته یواز زی دی خو سنه زی نه بډاګی له سوی چې لندن ته زی زم سزم خاګن نه نو چې موږ نو لندن ته نه زو کومرات تا او په خپل مر کې موږ نه لګاو کني تاسو په دی وکه سو ده هم سو قسم ده کنه ده دی دیوار نون دیوار مستوی نیو خو خره چک بره بلا ده ده مکه ده سو ده ما پو ها پو گرزم نمجه قرآن